درې قسمه خلکو دعا الله رب العزت ضرور قبلای درې قسمه داسې خلق تی چې کلم هغه دعا وغواړي الله رب العزت فوراً قبلای یو په هغه کې مسافر دی کله چې مسافر دعا وغواړي الله رب العزت ضرور قبلای دا مسافر رونو د بکارداری چې د خپل ځان د پاره د خپل خاندان د خپل اهل او عیال د پاره د خپل وطن د پاره دعاګانې وغواړي الله رب العزت د مسافر دعا ضرور قبلای او دویم نمبر د مور او پلار دعا الله رب العزت ضرور قبلای کله چې مور او پلار د خپل اولاد په حق کې څه دعا وغواړي الله رب العزت فوراً هغه دعا قبلای دا اولاد ته پکارداری چې د خپل والدینو قدر وکړي دوی نه دعاګانې وغواړي ځکه چې د مور او پلار دعاګانې الله رب العزت ضرور قبلای او دریم نمبر د مظلوم دعا الله رب العزت ډیر زر قبلای چې هغه سره ظلم وکړی شي چې په هر معاملې کې ورسره ظلم وکړی شي خو هغه مسلمان دی خو کافر دی خو د هغه دعا الله رب العزت ضرور قبلای د دې دوجین حدیث کې راځي چې تاسو د مظلوم د بدعا نه خپل ځان بچ کړئ ولې ځکه چې د هغه بدعا هغه ډیر زر قبلیږي الله رب العزت هغه چې اگر چې الله رب العزت کوم فریاد وکړي هغه ډیر زر قبلیږي نو دغه درو خلکو دعا الله رب العزت ډاری قبلی یو د مور او پلار دیم د مسافر او دریم نمبر د مظلوم بد دعا هغه هم الله رب العزت قبلی نو درې قسمه د خلک چې الله رب العزت د دې دعاګانې قبلی